په باچاهان پوهنتون 400 کې د ایکسپو ګالا په نوم را جوړ کړې شوې میلې منتظمین وایي چې د دې میلې مقصد په زده کوونکو کې په خپل خوراک کې توازن ساتل او دوی خپل کاروبار شروع کولو په اړه پوهاوی ورکول دي. په دې میله کې د زیتون چای، اچار، شربتونه، خریړی، شاد او نور خوراکي توکي نندارې ته خودي شوي دي. د دې میلې منتظم وایي چې په دې میله کې ورسره یو شمېر پوهنتونو برخه اخیستې ده او خپل تجربه کړی شوي خوراکي توکي میله کې نندارې ته ایښي دي. ډاکټر عطاالله جان د میلې منتظم په دې اړه وایي د دې ایکسپو مین مقصد دا دی چې موږ اویرنس کریټ کو د ټول سټیک هولډرز چې کوم دي چې هغه د نیوټریشن حواله سره د فود حواله سره چې کوم دي خپل پالیسی خپل پروګرامز چې کوم دي هغه نیوټریشن سنسټیو نیوټریشن سپیسیفیک کی ځکه چې د ټول سټیک هولډرز موږ مفادات چې کوم دي یو مشترک مفادات چې دي نو ازمونږه نیوټریشن یا زمونږ ډایټ یا زمونږ فود دی. فود د هر انسان چې کوم دي نو هغه ضروری دی او نیوټریشیس ډایټ سکیورټي چې کوم دي نو دا زمونږ دلته فوکس ته چې خلک اویر شي. ټول سټیک هولډر چې کوم دي نو خپل پالیسی پروګرامز لپاره چې کوم دي نو کوارډینیشن سٹارټ کی یو پلیټ فارم جوړ شي او دا غینه چې کوم دي نو مال نیوټریشن فوکس شي چې مونږه خاص کر میټرنل او چایلډ مال نیوټریشن چې کوم دي د 1000 ګولډن ډیز چې کوم زمونږه 9 منث پریګننسي او 2 کال د ماشوموالي دي چې فوکس شي چې ان اورډر چې مونږه را روان ټایم کې یو هیلدي سوسایټي واخلو. دلته په میله کې بلابل کاروباري شخصیات او خپل کاروباري مالونه خوم نندارې ته ایښي وو. د باجوړ د شاتو یو کاروباري وایي چې دوی دلته د شاتو د مالی ګټو او د کاروبار په اړه خبرې کوي. حاجی ګل باچا د شاتو د کاروباریانو صدر دی. په دې اړه صدارن خبرې کوي. په دې کې منګه د باجوړ هني سنټر د طرف نه د اسټال لګولې دي. په دې کې تقریبا 15 اوی اسټالونه لګیدلې دي او داغي بنیادی مقصد هم د دې اسټالونو دغه دی چې راکم پروډکټ چې زمنګا په کلیوالو علاقه کې خاص کر باجوړ کې پیدا کیږي دغه رنګ نور ضلعو کې پیدا کیږي هغه منګ راوړو او ځوانانو کې یو اویرنس پیدا شي آگاهی پیدا شي چې د ګورنمنت سره دومره جابونه نشته دی چې هر سړی له نوکری ورکي بلکې دا کاروبار طرف ته چې کوم دی د ځوانان راوستل دي د نشو نه رامنې کول دي او هغه خپل پروډکټ کودل دي چې د دې پیکینګ وکي د دې لیبلینګ وکي او دا دغه رنګ انټرنیشنل مارکیټ ته منګ ویسو او د ملک په اکانومي کې دا یو بنیادی کردار ادا کولی شي. په دې نندارتون کې د پښتونخوا صوبې خوشه سورلسو پوهنتونو برخه اخیستې وه. دلته په دې کې زده کوونکو خو خپل دلچسپۍ څرګندولې او غوښتنه یې کوله چې باید داسې میلو ته دي په ولسي کچه هم دوام ورکړی شي. علب خان شیرپو دلبر نیوز باچاهان پوهنتون 400